سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سره. د حقانی شبکې د استاد برهان الدین رباني وژنه رد کړه. په کندهار ولایت کې د سرحدونو او قبایلو چارو پر وزیر ځانمرګی برید وشو. او د متحده ایالاتونو دفاع وزیر په منځني ختیځ کې د اسرائیلو د منځوي کېدو خبر ورکوي. اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د حقانی شبکه ویدوی د سولې د عالي شورا رئیس استاد برهان الدین رباني نه دی وژلی. د یادې شبکې مشر سراج الدین حقانی له بی بی سي سره په مرکه کې ویلي دي چې دوی به د پاکستان د پوځي استخباراتو له سازمان سره اړیکې نه لري. د یادې شبکې مشر وایي دوی به هغه لوبې ته ډېر ژر د پایټکۍ کېږدي چې د لویدیځ لخوا پیل شوې ده. برخوا د کورنۍ چارو وزارت دغه څرګندونې ردوي او وایي په افغانستان کې ډېری ترهګریز بریدونه د حقانی د شبکې په مرسته د پاکستان د پوځي استخباراتو لخوا کېږي. د پاکستان له استخباراتي ادارې یا ISI سره د حقانی ډلې د اړیکو د لرلو او همداراز د دې ډلې لخوا د استاد رباني د وژل کېدو په اړه له ټولو تورونو سره سره د حقانی ډلې مشر بي بي سي ته ویلي دوی د پاکستان له پوځي استخباراتو سره اړیکې نه لري او استاد رباني هم د دوی لخوا نه دی وژل شوی. د دې ډلې مشر ځان ملا محمد عمر ته وفادار ګڼي او وایي د دوی ټول بریدونه د بلا عمر لخوا پلانېږي. په ټول عملیاتو کې حکم پلانونه او مالي لګښت د امارت د مشرتابه لخوا راځي او موږ د هغې پر بنسټ عمل کوو. هغه زموږ مشر دی او موږ په بشپړه توګه د نوموړي فرمان منو. له دې سره سره سراج الدین حقانی د سولې د خبرو پر بهیر هم نیوکه کوي او دا کار د طالبانو ترمنځ د کړکېچ د رامنځته کولو لامل ګڼي. د ډېره اسلامي او غیر اسلامي هیوادونو له هغې جملې امریکا استخباراتي اداره د حقانی له ډلې سره اړیکې نیسي او له موږ څخه غواړي له جهاد څخه لاس واخلو او په اوسني دولت کې مهم رول ولوبو، خو موږ پوهیږو چې د هغوی موخه سوله نه ده. دوی غواړي د امارت د مجاهدینو ترمنځ کړکېچ رامنځته کړي، خو په رښتیا د حقانی ډلې د پاکستان د پوځي استخباراتو له ادارې ISI سره اړیکې نه دي لرلي. او آیا د حقانی ډلې مالي لګښت ملا عمر لخوا برابرېږي؟ ګروپ حقانی، شبکې حقانی توسط سازمان استخباراتی نظامی ISI تمویل میشه و برنامه ریزیشان به دست این سازمان استخباراتی است و تمام مشکلاتی که امروز افغانستان با او سر دچار است، به خصوص در قسمت تروریسم این واضح است. امروز نه تنها که افغانستان به این باور است، بلکه دنیا هم و متحدین بزرگ ما به این باور هستند که شبکه سازمان استخباراتی ISI از شبکه های تروریستی که خلاف منافع افغانستان فعالیت دارند حمایت میکنند. د حقانی ډله د امریکا لخوا تر ټولو خطرناکه ډله بلل شوې ده او په کابل کې د وروستیو مرګونو بریدونو په ترسره کولو تورنه شوې ده. بلخوا د پاکستان حکومت د استاد برهان الدین رباني په وژلو کې د خپل هیواد د پوځي استخباراتو د لاس لرلو په اړه د افغانستان د کورنیو چارو د وزیر ټولې ادعاوې په کلکه رد کړې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره د کورنیو چارو د وزیر بسم الله محمدي څرګندونې نامسؤوله ګڼي. د پاکستان د بهرنی چارو وزارت په داسې حال کې د استاد برهان الدین رباني په وژلو کې د پاکستان د حکومت او پوځي استخباراتو ادارې لاس لرل ردوي چې د افغانستان د کورنۍ چارو وزیر په ولسي جرګه کې په خپلو نوو څرګندونو کې د پاکستان حکومت د دغه هیواد پوځي استخباراتو اداره او د کوټې شورا د سولې د عالي شورا دریس په وژلو تورن کړي دي. شهادت استاد بسیار واضح است، روشن است، حتی بیرون از مرز افغانستان به شورای کویته ای تبریزی شده، یک توطیه 4-5 ماه بوده که ریخته شده و بدون شرط سایسای در این دخیل است. په دغه خبر پانه که دو استاد رباني په وژلو کې د پاکستان د لاس لرلو په اړه د افغانستان د کورنۍ چارو وزیر پر روسیې څرګندونه په سختي نیوکې سره وایي، د کورنۍ چارو وزیر د دې واقعیت په اړه چې د استاد رباني قاتل افغانو او همداراز په دې اړه چې څلور ورځې د سولې د عالي شورا په مېلمستون کې تېرې کړي څه نه دي ویلي. د افغانستان د کورنۍ چارو وزیر دا واقعیت نه دی روښانه کړی چې قاتل له خپل مرستیال سره په کابل او کندهار کې ګرځېده. نوموړي دا هم نه دي ویلي چې قاتل څلور ورځې د سولې د عالي شورا په مېلمستون کې چې د استاد رباني د نږدې کسانو لخوا اداره کېږي تېرې کړي دي. همداراز ظاهرا دغه قاتل استاد رباني ته له ورتلو مخکې تلاشي شوی هم نه و. خبرپاڼه زیاتوي افغان چارواکي دي د غیر مسؤلانه څرګندونو پر ځای په دې اړه څېړنه وکړي چې ولې هغه افغانان چې له پاکستان سره ښې اړیکې لرلي په منظمه توګه له صحنې لرې کېږي.
د غیر مسؤلانه خبرو پر ځای په کابل کې مسؤل چارواکي باید دا ښکارنده جدي وګڼي چې ولې هغه افغانان چې له پاکستان سره سولې او ښو اړیکو ته صادقانه لیوالتیا لري په منظمه توګه له سیاسي صحنې ګوښه او وژل کیږي. دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې د کارپوهانو په باور د استاد رباني له وژل کیدو وروسته د کابل او اسلام آباد اړیکې سړې شوې او د پاکستان د پوځي استخباراتو سازمان تل د افغان چارواکو لخوا د استاد رباني د وژلو مسؤول بلل شوی دی. له دې وروسته به د سولې خبرې د افغانستان او پاکستان د مشرانو ترمنځ وشي. د سولې شورا د دې مطلب په څرګندولو سره وایي که څه هم د سولې خبرې په لومړي ګام کې د افغانستان او پاکستان د مشرانو ترمنځ پیلیږي، خو یاده شورا به د خپل مشر له ټاکلو وروسته د یادو خبرو اترو په برخه کې کار وکړي. د سولې عالي شورا خبرداری ورکوي که پاکستان د افغانستان په وړاندې خپل اوسنیو سیاستونو ته دوام ورکړي او د طالبانو ملاتړ پرې نه ږدي، د نړیوالې ټولنې له توند غبرګون سره به مخ شي. د سولې د عالي شورا د رئیس استاد برهان الدین رباني له وژل کېدو وروسته به د یکشنبې په ماښام ولسمشر کرزی د سولې د عالي شورا له غړو سره د سولې د خبرو په اړه د حکومت د بدلون په هکله کتنه او خبرې وکړي. د سولې عالي شورا وایي له دې وروسته به د سولې خبرې د افغانستان او پاکستان د مشرانو ترمنځ ترسره شي، نه د سولې د عالي شورا لخوا. دو تغییر چې آغاز کار پروسه صلح از طرف مسؤولین اجرایی دو کشور در صورت بگیرد و در پروسجر پالیسی و استراتیجی پروسه صلح یک تجدید نظر صورت بگیرد. لبل خواه د سولې عالي شورا د استاد رباني وژنه او د هیواد پر ختیځو سیمو توغندوی بریدونه ناځوان مردانه کارګنی او وایي پاکستان باید له ترهګرۍ څخه په ملاتړ کې پر خپل اوسني سیاست له سره غور وکړي. پاکستان هغه ملک دی چې دوه ګاونډیان لري، یو ګاونډي د هغوی هند دی، نو د هند سره خو د هغوی نزاکت شته او عقیده کې جدا دي او یو تلپاتې دښمنۍ لري او په ډېر احتیاط سره چلند کوي، اما موږ سره خو بیا هغسې نه ده. موږ باید تلپاتې دوستي ولرو او دغه یو ګاونډي د پاکستان چې افغانستان دی، پاکستان باید دا توانایي ولري دا ګاونډي خوشحاله او راضي وساتي. د سولې د عالي شورا دغه غړی له ولسمشر کرزي څخه غواړي د دې شورا د رئیس په غوره کولو کې جدي دقت وکړي او داسې کس د دې شورا د رئیس په توګه وټاکي چې افغانستان او پاکستان وپیژني او یو پوه سیاستوال وي. دا صرف یو صوفیانه کار نه دی چې موږ یو عالم په راس کې راوړو تبلیغ وکړي، هغه خو په داخل افغانستان کې ډېره ښه ده سټیج باندې، نو هغه خو ډېر علما لرو، تبلیغ دپاره ډېر خلک شته، اما هغه څوک چې په راس د کمیټه کې شورا عالي کې راځي هغه باید په سیاست باندې، په استراتیجي باندې، په پالیسي باندې، په جغرافیه باندې، په تاریخ باندې، په تشکیلاتو د دولت باندې او په مزاج د اردو، په مزاج د سیاسي خلکو د پاکستان او د افغانستان، یعنی افغانستان شناسم وي، پاکستان شناسم وي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر کرزی به د سولې د خبرو په اړه د خپل حکومت تګلاره اعلان کړي. ښاغلی کرزی د یو پاکستاني وګړي لخوا د سولې د عالي شورا د مشر له وژل کېدو او په پاکستان کې د دې کار له پلانولو وروسته له طالبانو سره د خبرو په اړه پر خپله تګلاره له سره غور کوي. د سرحدونو او قبایلو چارو وزیر نن په کندهار ولایت کې له یوه ځانمرګي بریده روغ رمټ پاتې شو، خو په دې پیښه کې د یو ماشوم په ګډون دوه تنه ووژل شول او څوارلس نور ټپیان شول. بلخوا په کندهار ولایت کې د اتل د 215 قول اردو په څنګه کې د ملي اردو یو سرتیری هغه مهال ووژل شو او دوه نور ټپیان شول چې ځانمرګي برید کوونکی د امنیتي ځواکونو لخوا تر پیژندنې وروسته ووژل شو. هغه ځانمرګي برید کوونکی چې د کندهار ولایت د ډنډ ولسوالۍ د اجاره په سیمه کې د اسدالله خالد تر موټرانو تر مخه سوی و، په کښې کې دوه نفره وژل سوي او نولس نفره هم ټپیان سوي دي. دغه خبرې د کندهار په ولایت کې د سرحداتو وزیر اسدالله خالد وکړلې او ویې ویله چې نن دوه ځانمرګي برید کوونکي د کندهار په ولایت کې وژل سوي دي چې یو هم د کندهار په هوایي ډګر کې د 215 اتل قول اردو په قلاګاه کې سوی دی، چې په کښې کې یو تن ملي اردو سرتیری وژل سوی او دوه تنه هم ټپیان سوي دي. دنګ ولسوالۍ په لاره کې اوسو، دا په داسې حال کې اوسي موږ هم دلته روان یو او د موږ تر رسېدو مخکې د برید شویو د موټرسایکلونو ته ولاړو، پولیس باندې اشتباه کړې وه او پولیس کله پوښتنه ځینې کوله د ځان انفجار و. اسدالله خالد د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل چې موږ د کندهار لپاره یو نوی پلان برابر کړی دی چې ډېر ژر به دغه پلان عملي کېږي. لومړی د کندهار ښار ټول واټونه به خلاصېږي، دوهم د کندهار په ولایت کې ټول هغه موټران چې بې رجستره دي هغه به رجستر کېږي او د کندهار په ولایت کې ټول دولتي ادارې به د خلکو پر مخ باندې خلاصې وي. هغه غیر قانوني ګروپونه چې
چې تر هر نامه لاندې فعالیت کوي هغه هم باید د دو پنځو ورځو وروسته یې خلیصلا شروع شي او نور دوی باعث د ازار او اذیت د کندهار د شریفو ښاریانو ونه ګرځي. دا په داسې حال کې ده چې د یوې میاشتې راهیسې د ولسمشر حامد کرزي د فرمان سره سم د سرحداتو وزیر اسدالله خالد د امنیت د لاسمون په مخه باندې د کندهار ولایت ته راستولی دي، تر څو د کندهار په ولایت کې د ملي اردو، ملي پولیسو او احساس ځواکونو تر مابین یو شام غږ یې راولي. غلام محمد ماسومي، طلوع نیوز، کندهار. بل خو ټاکل شوې ده چې د هیواد ولسمشر حامد کرزی سبا هند ته ولاړ شي. انډین اکسپرس ورځپاڼې لیکلي چې په دې سفر کې به د کابل او نوي ډهلي ترمنځ یو ستراتیژیک هوکړه لیک لاسلیک شي. ورځپاڼې زیاته کړې د دې هوکړه لیک له مخې هند به د افغان امنیتي ځواکونو په روزنه کې هم همکاري وکړي. له اسلام آباد سره د کابل او واشنګټن د اړیکو له سړېدو وروسته اوس ولسمشر کرزی هند ته سفر کوي. که څه هم ولسمشر دفتر په دې سفر کې له هند سره د څو موافقو د لاسلیک کولو خبره کوي، خو په دې اړه جزئیات نه ورکوي. این سفر الان با ملاقات با صدراعظم هند و سایر مقامات دندانگی کشور و یک مجموعه ای از دانشمندان سیاسیون و استادان که سخنرانی داشته باشند. سفر الان با ملاقات ها چند تفاهمنامه و کارها به هم داده میشه که بعد از انجام با خدمت شما جلسه قرار بدیم. له بلې خوا یو شمېر هندي رسنیو لیکلي په دې سفر کې به د کابل او د نوي ډیلي ترمنځ یو ستراتیژیکه موافقه لاسلیک شي. ویل کېږي د دې موافقې ځینې موخې به د افغان پوځیانو له روزنې سره مرسته وي. اقتصادي او سیاسي همکاري د دې موافقې نور موخې بلل شوي. با هندوستان کاملا درست برای ځکه یک کشور است که در منطقه است و در شرایط فعلی یک توازن داره و از لحاظ اقتصادی پیشرفت است و میتونه برای افغانستان مثل که تا امروز کمک‌هایی کرده کمک‌های خود ادامه بده. باید ما پیمان‌های مفید و استراتژیک به نفع افغانستان با هندوستان، با آمریکا و با هر کشوری دیگه ای که علاقمند با سازی افغانستان و علاقمند کمک در ساختن حکومت خوب و نوسازی افغانستان با مردم افغانستان است، ما باید این پیمان امضا بکنیم و این پیمان ها به نفع افغانستان است. له دې مخکې د کابل او اسلام آباد اړیکې له نوي ډیلي سره د کابل د اړیکو په پرتله تودې وي، خو له ترهګرو ډلو سره د پاکستان له مرستو او ملاتړ د پردې له پورته کولو او همداراز د استاد رباني له وژل کېدو وروسته د افغانستان او پاکستان اړیکې سړې شوې دي. اوس کابل له نوي ډیلي سره د اړیکو د ساتلو په هڅه کې دی. هند په بېلابېلو برخو په تېره بیا بیارغونې برخه کې له افغانستان سره لوی مرستندوی هیواد دی. له قانون د ملاتړ اعتراف تل راتلونکو څو ورځو پورې ولسي جرګې ته د بیرته ستنېدو په اړه خپله پرېکړه اعلانوي. د دې ایتلاف ویاند وایي هغه نه استازي چې د یوې کودتا په پایله کې ولسي جرګې ته راغلل د قانون له مخې د خلکو منتخب استازي نه دي. یاد ایتلاف ټینګار کوي چې خپله تګلاره به بدله کړي خو خپلو مبارزو ته دوام ورکوي. له قانون د ملاتړ ایتلاف وایي له څو ورځې راهیسې د دې ایتلاف د مبارزې د دوام په اړه هڅې روانې دي او همداراز د هیواد د ولایتي شوراګانو رئیسان د نوموړي ایتلاف د پرېکړو په ملاتړ کې د نننۍ پولیسي جرګې کې د دې ایتلاف د مبارزې د دوام غوښتونکي دي او دا ایتلاف به تر څو ورځو پورې په دې اړه خپل دریځ اعلان کړي. ممکن است ما به زودترین فرصت موضع خود ته یک پرنس کنفرانس اعلان بکنیم و ممکن است تاکتیک ما تغییر بکنه بعدن، چون تحریم ما یک تاکتیک بود، هدف همان مبارزه هست، موضع ما همان موضع قبلی هست و در این موضع خود پابرجا هستیم. لابل خود ولسی جرگی دی پخانه غری سیمین بارگزی در نخوارو اعتصاد و همه ورز هم روان بوم. روزی که من به عنوان وکیل به پارلمان راه یافتم و سوگند خوردم که از قانون اساسی دفاع کنم، حمایت کنم، از بی عدالتی را نمانم که اجازه ندم پای گذار بشه و در حالی که همیشه در افغانستان وجود داره، اما متاسفانه هنوز به خواسته خود نرسیدم و من تا لحظه ای که نفس دارم این حرکت ادامه میدم تا به خواسته خود برسیم. ما رسالت انسانی و وجدانی و انسانی خود میدانیم که از دایه برحق ایشان که در واقع برای حمایت از قانون و برای اقامه قسط و عدالت است، ائتلاف حمایت از قانون هم حمایت خود از ایشان اعلام میکنه. اما طبیعی است که نوع حمایت ما و نوع مبارزه ما در جهت احقاق حق ایشان
و در جهت این که هم جان ایشان نجات پیدا بکنه و هم هدفی که ایشان داره به دست بیایه طبیعتاً در اثر تصامیم جمعی مشخص خواهد شد. لا قانون د ملاتړ ائتلاف وای د ائتلاف غړي به هیڅ کله د پخلاینې د قانون پر سر معامله ونه کړي او همدارس د زورویونکو په وړاندې د مبارزې د دوام په اړه متحد دي او د نننه پولیسي جرګه کې به هم د خپل استازي توپ مسؤلیت عمل وکړي او که حکومت د قانون پر خلاف عمل کوي د هغوی په وړاندې به مقاومت وکړي. د بلخ ولایت محمد نور د افغانستان د اسلامي جمعیت د ګوند مشري د اخیستلو لپاره د چمتووالي خبر ورکوي. نوموړی وایي د دې ګوند د ټوټه کیدو د مخنیوي لپاره چمتو دی چې مشري یې پر غاړه واخلي. ښاغلي نور زیاته کړه اوس پریکړه شوې چې د استاد رباني مشر زوی به د دوو میاشتو لپاره د یاد ګوند سرپرستي کوي او له هغه وروسته د نوموړي ګوند نوی مشر د یاد ګوند د کنګرې لخوا ټاکل کیږي. د بلخ ولی عطا محمد نوروی نوموړی ته د جمعیت اسلامي د پیاوړو شخصیتونو لخوا د دې ګوند مشرۍ د منلو په اړه وړاندیزونه شوي دي. که دغه وړاندیزونه تکرار شي د دې ګوند مشرۍ به ومنیم. اگر تقاضای مکرر صورت بگیره و دوستای دیگری د دې راستا عمله نشد برای نجات از تشتت انشعاب در جمعیت این وظیفه را بعد به مشورۍ هم قبول خواهد کرد. جمعیت اسلامی ګوند څلوېښت کاله مخکې د برهان الدین رباني لخوا رامنځته شو او نوموړی د مړینې تر وخته د دې ګوند مشري پر غاړه لرله. د استاد رباني له وژل کېدو وروسته اوس دا پوښتنه مطرح کیږي چې د دې ګوند مشري به څوک پر غاړه واخلي. افغانستان به د بهرنۍ ځواکونو تر وتو وروسته د نړیوالې ټولنې د مالي مرستو له جدي کموالي سره مخ شي. په کابل کې د سره صلیب د نړیوالې کمیټې رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره وایي نړیواله ټولنه په افغانستان کې له لس کلنې جګړې وروسته غواړي چې خپل سرتیري له دې هیواده وباسي او دا کار به په افغانستان کې د مالي ستونزو لامل شي. په کابل کې د سره صلیب د نړیوالې کمیټې رئیس له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته د نړیوالې ټولنې د مرستو د کمولو په اړه خبرداری ورکوي. موږ له دې هېواده د وتلو په حال کې یو او امنیتي مسؤلیتونه افغانانو ته سپارو. هغه څه چې په دې اړه د یادولو وړ دي دا دي چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره په یوه وخت به له افغانستان سره د مالي مرستو په ورکولو کې جدي کمښت رامنځته شي. له بلې خوا په کابل کې د سره صلیب د نړیوالې کمیټې رئیس د شکیلو ډلو لخوا د دې ادارې د رضاکارانو د ګواښولو په اړه اندېښنه لري. medical staff doctors and nurses د روغتیا پالو او ډاکټرانو په ګډون روغتیایي کارکونکو په ځینو حالاتو کې د طالب جنگیالیو د درملنې لامل د حکومت لخوا وکل کیږي او همدارس د هغو کسانو د درملنې لامل چې له حکومت سره اړیکې لري د طالبانو لخوا وکل کیږي. په داسې حال کې چې د افغاني سرې میاشتې ټولنې سکرتر جنرال د روغتیایي خدمتونو لپاره د چمتووالي خبره کوي خو مالي ستونزې د دې ادارې په وړاندې لویه ننګونه بولي. شفاخانه سره میاشت آنقدر مجهز نیست که ایشان را کمک نمایند و هم آنقدر بودجه در اختیار نداریم که به آن رسیدگی کنیم. د سره صلیب د نړیوالې کمیټې د رئیس په وینا په اوسني وخت کې څه د پاسه څلوېښت زره رضاکاران د سره صلیب د نړیوالې کمیټې لخوا د هیواد په بېلابېلو برخو کې کار کوي. نوموړی له شکیلو لوریو غواړي چې د دې ادارې پر کارکوونکو چې په ناپېیله توګه کار کوي بریدونه ونه کړي. او په هلمند ولایت کې د بست پوهنتون محصلینو د لیلې او امکاناتو د کموالي له امله لاریون وکړ او وی ویل چې د ښوونې او روزنې د ادارې لخوا د لیلې له ودانۍ څخه ایستل شوي دي. خو د هلمند ولایت چارواکي وایي چې هغه ودانۍ چې د دې ولایت د پوهنتون د لیلې په توګه کارول کېده د عالي دارالمعلمین ملکیت دی او تر دې مهاله یې د جوړېدو چارې نه دي بشپړې شوي. نور زموږ د همکار بریالي رحیمي په دې په هلمند کې د بست دولتي پوهنتون محصلین چې شمېره یې سلګونو تنو ته رسېده د یوه سوله ییز لاریون پر مهال یې له مسؤلینو څخه غوښتنه کوله چې د دوی د لیلې او نورو امکاناتو د نشتون ستونزې دې ورهوارې کړي. موږ لاړو والي صاحب ته، والي صاحب امر وکړ چې راسي وا تاسو ته لیلې درته درکوو. بیا سې لیلې موږ ته راکړله، اوس رئیس صاحب د دارالمعلمین مهربان صاحب نومېږي، هغه غوښته چې موږ وکاږي. زموږ ګناه دغه ده چې موږ محصل یو راغلی درس لپاره، اول که درس که دلته درس نه و یا پوهنتون نه و یا لیلې نو ولې موږ ته دغه جای راکړی؟ اول به دا شیان تیارول، بل دغه به موږ ته لیلې ورکول، یا بعد دغه موږ ته به دلته کامیابول. ته اول او موږ دلته د لیلې ژوند موږ مشکلات بیخي ډېر دي. مخکې مهربان صاحب دا خبره وکړله چې دا لیلې دوی اشغال کړې ده، موږ لیلې نه دی اشغال کړې. د
بوست دولتي پونتون مرستيال انجنیر سورګل وای چې دوی تر دې مهاله نه دي توانېدلی چې پوره امکانات ترلاسه کړي او ودانۍ خلاصره هم نه لري. خو د علي دارالمعلمین رئیس محمد اسماعیل مهربان وای که څه هم د دوی د خپلو محصلینو شمیره زیاته ده، خو بیا یې هم د پوهنتون محصلینو ته د درسي خونو لپاره ځای ورکړی دی. ملازمی دغه دغه ملازمی بره پیسلا په دغه باندې وشتلې دي چې موږ ولې د دې ځای نه وباسي. هیڅوک یې نه باسي. دوی دات مقام په ښه خبره سمه په خبره ورسره ورته خبر ورکړی دی. خبر یې ورکړی دی. د هلمند والی ویان داود احمدی هم وایي چې د ولایت ادارې د دې ستونزې د هوارېدو په مخه هڅې پیل کړي دي او د لشکرګاه ښاروالۍ پخوانۍ ودانۍ به د محصلینو د لیلې لپاره وسپارل شي. اغلی احمد ګلاب منګل هدایت کړی دا نن به د ښاروالۍ کوم پخوانی تعمیر چې و چې تر اوسه د ښاروالۍ دفترونه په هغه ځای کې دي، نن به تر مازدیګر پورې هغه دفترونه تخلیه شي، ښاروالۍ به خپل نوي ځای ته ولاړ شي او دغه ځایونه به ټول د محصلینو د لیلیې په واک کې ورکړل شي. د یادونې وړ ده چې په هلمند کې د چارواکو په وینا د پوهنتون لپاره د ودانۍ د جوړېدو ژمنه د عربي اماراتو لخوا شوې ده، خو تر دې مهاله یې د کار څرک نه لیدل کېږي. بریالی رحیمي، تلو نیوز، هلمند.